که دواو ته غواړو د دروغ لپاره چې مین داسې ستا کوڅې ته ودرېږي مین داسې ستا کوڅې ته ودري لکه تږي چې چینې ته ودري تا په در کې داسې ټیټې سترګې ژاړم ګناهګار لکه کعبې افګار ستا په کوڅه سیخ تېرېدای نشي افګار ستا په کوڅه سیخ تېرېدای نشي چې راځي ستا دروازې افګار صاحب دې ټولو شعرونو سره زه سمراباد صاحب ته خواست کوم د افګار صاحب ورور ته چې موږ سره خپل ښکلی کلام شریک کړي. سمراباد صاحب زه یو تجویز پیش کوم. موږ سره یې مشر مېلمه کرسۍ چوکۍ خالي ده هغه د سمراباد حاجي صاحب ډېره مننه. موږ خو باقاعده لکه د پروګرام نه خبر وو نه په بلنۍ راغلي وو. خو بهرحال تاسو سره موږ څه غرض وو تا چې یوه ذمهواري په ما اچولې وه لیکلو هغه کاغذ مې واخیستل بیا مو ته چې اتوار ورځ دا سودا به واخلو. خو ډېره مننه دلته راغلي مېلمنو مشکور یو چې بهرني مېلمانه دي او موږ راغلي. څو شعرونه حاجي صاحب چې محبت غندي وایس په کوم قانون محبت غندي وایس په کوم قانون د گنگا او د زمزم نسی سمون محبت غندي وایس په کوم قانون د گنگا او د زمزم نسی سمون او ستا د هجر باران نو داسې بسیار کړو ستا د هجر باران نو داسې بسیار کړو شو د زړه په ځمکې کر د غم زرغون ستا د هجر باران نو داسې بسیار کړو شو د زړه په ځمکې کر د غم زرغون. ولیل صاحب شعر ده چې که پر هر وي ډېر زور اخر انګور سي که پر هر وي ډېر زور اخر انګور سي وخت په خپله وګنډي هر یو چاودون. شعر از کوم چې تر منزل د مرګ په مات املا روان یم تر منزل د مرګ په مات املا روان یم ګرځوم په سر پټویری د ژوندون. ډېره مننه. تر منزل د مرګ په مات املا روان یم ګرځوم په سر پټویری د ژوندون. او دنیاګۍ ورپسې ټوکې کړي ملنډې دنیاګۍ ورپسې ټوکې کړي ملنډې چې د مینې د لیلا سي چوک مجنون. او علیل صاحب شعر ده چې که مکلیله نوره چوي ساده خیله که مکلیله نوره چوي ساده خیله محبت د کښلو کړې غواړې سکون. ډېره مننه. که مکلیله نوره چوي ساده خیله محبت د کښلو کړې غواړې سکون. او مقطع ده چې دا وینا د پخوانۍ ثمره باسه دا وینا د پخوانۍ ثمره باسه خندنۍ برج براجي لنن پرون. دا سمراباد پیر صاحب چې د موږ د نن خصوصي مشر مېلمه د هغه مدت ته ورکړې ده حواله کړې ده او ښکلی کلام یې موږ سره شریک د عبدالوهاب صاحب څو شعرونه د موږ د سیمې د پنځو مخې ښکلی شاعر ده چې ما په تمام عمر کې یو کار د نرتوب کړی دی ما په تمام عمر کې یو کار د نرتوب کړی دی په سرو لمبو مې انتظار د زلمي توب کړی دی په تمام عمر کې یو کار د نرتوب کړی دی په سرو لمبو مې انتظار د زلمي توب کړی دی نه مې په ګران نه مې په ځان پرېښې توره ګوته نه مې په ګران نه مې په ځان پرېښې توره ګوته ما د سپوږمۍ غوندې سپېڅلی مینتوب کړی دی نه مې په ځان نه مې په ګران پرېښې توره ګوته ما د سپوږمۍ غوندې سپېڅلی مینتوب کړی دی. د عبدالوهاب صاحب ټولې شعرونو سره زه بېګو خیل نه راغلی سیف الله خان پردیسي صاحب ته چې موږ سره ښکلی یو غزل شریک کړي ترنم کړي دی په ترنم سره غزل شریک کړي مینهوالو ته یې ډالۍ کړي په ترنم یې ما سره خو خپل څه ښایسته مې وایه چې احسان صاحب ول به یو غزل ووایي احسان ته مو پینټۍ کړې وه خو
यो क़यामत दा महीनो पसर तेर सो यो क़यामत दा महीनो पसर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो यो क़यामत दा महीनो पसर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो दाच मंडी खुलम सपागनयम दाच मंडी खुलम सपागनयम चावयल चपदे लारा दिल बरते तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो जमाल सुमरान जान सुमरार जानो जमाल सुमरान जान सुमरार जानो कीमती सोच दास्ताल नजर तेरे तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो अमर खान साहब शेर डक दगरे वाप जड़ो जड़ो जामो के डक दगरे वाप जड़ो जड़ो जामो के खुदाया ताप गारिबानो अख्तर तेर तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर डक दगरे वाप जड़ो जड़ो जामो के डक दगरे वाप जड़ो जड़ो जामो के खुदाया ताप गारिबानो अख्तर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो बेवन कड़ो तपोस न चेर तरागलो बेवन कड़ो तपोस न चेर तरागलो खलास प्रे खुद जमा दजरवर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो बेगु खेले सान प मर्ग बखलक वाई बेगु खेले सान प मर्ग बखलक वाई ल दुनिया न ल दुनिया मरवर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो तलास्तरगे तो रवे मज़दिगर तेर सो दाव परदेसी सैफुल्ला खान साहब खड़ाए तरनु में उक आजो वसी चोटे दे मुर्दिला के खड़ाए और वखाद रूखे शाद सा खड़ा शायरू अहमद जान अहमद साहब बखैर वल चो शेरुना चेतल द अफतुनो वी खुपणे जुमुन कली के तल द अफतुनो वी खुपणे जुमुन कली के मगर जाना न गड़े सुने जुमुन कली के दलता हरा पेगला द खपल उरोर प मर्गी वीर कवि दलता हरा पेगला द खपल उरोर प मर्गी वीर कवि नष्ट पुछुनै द चा मशकणे जुमुन कली के औ तराना गुलान वाड़े औ दलता हला दासिदी तराना गुलान वाड़े औ दलता हला दासिदी उच्च शोले किरे औ कर खणे जुमुन कली के तराना गुलान वाड़े औ दलता हला दासिदी उच्च शोले किरे औ कर खणे जुमुन कली के او جاله چې ټپوس کله نه دلته جوړه کړې ده جاله چې ټپوس کله نه دلته جوړه کړې ده نکړي الوتا خړې چرچڼې زموږ کلی خلوبه مې درکړې وه احمده خو ډارېږم خلوبه مې درکړې وه احمده خو ډارېږم هسې نه چې واچوې برستڼې زموږ کلی خلوبه مې درکړې وه احمده خو ډارېږم هسې نه چې واچوې برستڼې زموږ کلي کې الله دې وبخښي دغو د احمد جان احمد صاحب اباخیل صاحب ټولو شعرونو سره موږ ته د پورې کورمپار نه راغلی میلمه رفعت الله آزاد صاحب هغه طرف ته جو چې هغه موږ سره خپل کلام شریک کړي رفعت الله آزاد صاحب بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو مننه چې ماته یې موقع راکړه
اول خو یو څو شعرونه دي غزل نه مخکې چې ارشاد سما کې مینه نشته او ستا کې مینه نشته سما کې مینه نشته او ستا کې مینه نشته خو ګرامه مو دنیا کړه چې دنیا کې مینه نشته یو جال راوړه یو جال راوړه بلبل نیسم جانان به ورته وایم یو جال راوړه بلبل نیسم جانان به ورته وایم د دې دور ادم او په هوا کې مینه نشته یو جال راوړه بلبل نیسم جانان به ورته وایم د دې دور ادم او په هوا کې مینه نشته او حجره در رانه پاتې او رباب گردو کې پروت دی حجره در رانه پاتې او رباب گردو کې پروت دی ماشوم زلمی بی مینه او بوډا کې مینه نشته او غزل ده چې داسې نومای غوندې غزل ده چې نن سبا مې زړګی تام دی قائد اعظم دی نن سبا مې زړګی تام دی قائد اعظم دی د الله یو لوی کرام دی قائد اعظم دی او مړه اوس خو شرارت شرافت نشته مړه اوس خو شرارت شرافت نشته که غوسه ده او که زغم دی قائد اعظم دی او یو ویل دا کس محترم دی بل ویل آکس یو ویل دا کس محترم دی بل ویل آکس ما ویل نه چې محترم دی قائد اعظم دی دا سړی څه د پنځو سړی خو نه ده دا سړی څه د پنځو سړی خو نه ده دا چې شیږي رش قدم دی قائد اعظم دی هلته مینه ده چې چېرته کېدای نشته هلته مینه ده چې چېرته کېدای نشته دلته سترګو کې چې نام دی قائد اعظم دی او ما ویل نه نه مسلمان یم توحیدي یم ما ویل نه نه مسلمان یم توحیدي یم ویل یې زړه کې د قسم دی قائد اعظم دی او ډیر خوندونه منم شته په دې سړي کې خو آزاده کله غم دی قائد اعظم الله آزاد صاحب د کورې د مطالعه سره خلای نصر لیکي افسانه راوړې ده تنقید د پاره کې د سیمو شاته بیا هغه باندې تنقید بیا وکړو او هغه مور مخ چې کړله د هر وخت رؤف نگار صاحب څو شعرونه چې ته به بېغمه خپل اوسېږې په ارامه سره ته به بېغمه خپل اوسېږې په ارامه سره زه لا تر اوسه نام لیکمه ستا د نامه سره ته به اوسېږې څه بېغمه په ارامه سره زه لا تر اوسه نام لیکمه ستا د نامه سره هغه چې تا او ما به دواړو پرې قسم خوړلو هغه چې تا او ما به دواړو پرې قسم خوړلو اوس خو به هغه چینار سم وي ستا د بامه سره ته د رنګینو شپو چیشتن شوې د خوړو خوبونو ته د رنګینو شپو چیشتن شوې د خوړو خوبونو زه له حیبته ډیوه مړه کم د ماښامه سره نګار هر کله که راغی امتحان د خلوص نګار هر کله که راغی امتحان د خلوص زه به د سر سودا کوم اهتمامه سره دا رؤف نگار روح شاد سا کلی شعرونه د رؤف نگار کلی شعرونه سره موږ فهیم الله وصال صاحب ته طرف ته جو چې هغه موږ سره خپل کلام شریکي فهیم الله وصال صاحب بسم الله الرحمن الرحیم علی صاحب غزل عرض ده راته نه ښکاري ګلابه لار دې ګورم راته نه ښکاري ګلابه لار دې ګورم ستا دپاره یم بې خوابه لار دې ګورم هر ستم مې دې قبول دې سر په سترګو هر ستم مې دې قبول دې سر په سترګو د بېلتون ظالم عذابه لار دې ګورم د فراق په تورو شپو کې ستا دپاره د فراق په تورو شپو کې ستا دپاره یم تنها خانه خرابه لار دې ګورم او دی رضا د خدای دپاره لارې ډېرې دی رضا د خدای دپاره لارې ډېرې ای د مینې خوږ محرابه لار دې ګورم او مقطع ده وصال داسې دي د زلفو دام کې ګیر کړم وصال داسې دي د زلفو دام کې ګیر کړم وتی نه شم له ګردابه لار دې ګورم ډېره مننه بس دغه
دا و فریم الله وصال چې سره کله غزل شریک از اوس د مروتو یوې محترم شاعر یو دوه شعرونه چې چونکې پټه دا پاڼو امرود ته د خپل حیا د هغه له وجې نه جان نه ښکاروي هغې دوه شعرونه چې ما ته د عظمت واړه خواږه راکا ما ته د عظمت واړه خواږه راکا وخت ته احساس د ژوندانه راکا ما ته د عظمت واړه خواږه راکا وخت ته احساس د ژوندانه راکا زه به د غزل په ژبه ستایم تخلص غزل ده زه به د غزل په ژبه ستایم ته راته شعور در ژوندانه راکا زه به د غزل په ژبه ستایم ته راله شعور در ژوندانه راکا د دې محترمې شعرونو سره زه د موږ عمر حیات صاحب چې د موږ مشهور شاعر هم ده شاعر هم ده کله غزل لیکي هغه طرف ته جو خو اول د دوه شعرونه ووایو چې پرېږدوم مې خو چې ما نه پرېږدوي اوس پرېږدوم مې خو چې ما نه پرېږدوي اوس شاعري خو ګړ د وړ د لما شوري په اخر عمر آیات مروت ته ګوره په اخر عمر آیات مروت ته ګوره د ادب په محفلونو کې لا شوري خپلو شعرونو سره د عمر حیات صاحب خپلو شعرونو سره اوس زه عمر حیات صاحب ته بزرګ شاعر ده چې موږ سره خپل کلام شاعر ډېره مهرباني ما خو دا ونڅه ناست خپله ما له داسې تصوف د کلام دا تربیتي کلام ته خو ملګرو دا څه به ده ډېره چې مجاز دې وي پکې نه ملګرو دا درکو ته به پاره چوک داسې غزل یو ته ونڅه بس ته خپل نه کوه نه خپل وایي زه د ګل سره تشبیه درکوم ځکه زه د ګل سره تشبیه درکوم ځکه چې د ګل په شانې وي نو ګل بالوسي او باوره ګرام نه ده چې مخ نه دې چرخېږي ای ګوډوخیل مخ سے ګل ورته لیده سي باوره ګرام نه ده چې مخ نه دې چرخېږي ای ګوډوخیا مخ سے ګل ورته لیده سي په زړه د یار وصال به مندومه چې باران مې په صحرا هم ګلان کېږي او زه د یار په سخت هجران چې خفه نه یم چې ګرمي سي کله سخت باران کېږي بل شعر ده چې د مرګي پته نه لګي غار مې نه کړي یار مې اوري چې نارې د هجران کېږي اما شاعران به ما حیات پسې ډېر زاړي هر چې کله د مرګي مې اعلان کړي شاعران به ما حیات پسې ډېر زاړي هر چې کله د مرګي مې اعلان کړي بله دغه یو هغه ده چې دا دې شو سرچشمه د بربادي د غیر سازی سرچشمه د بربادي د غیر تهذیب دی د غیر تهذیب نه نفرت ولې څوک نه کړي رنګوي مو چې د غیر تهذیب په رنګ کې داسې کس نه بغاوت ولې څوک نه کړي رنګوي مو چې د غیر تهذیب په رنګ کې داسې کس نه بغاوت ولې څوک نه کړي او څوک چې نیکه تمنا لري اولاد نه څوک چې نیکه تمنا لري اولاد نه د اولاد بیا تربیت ولې څوک نه کړي بې شرمي چې له مخلوط تعلیم نه ژېړي بې شرمي چې له مخلوط تعلیم نه ژېړي زه تعلیم مخالفت ولې څوک نه کړي بې شرمي چې له مخلوط تعلیم نه ژېړي زه تعلیم مخالفت ولې څوک نه کړي کنستي د اعتماد نه وای په موږ کې کنستي د اعتماد نه وای په موږ کې بیا کیسه د حقیقت ولې څوک نه کړي
خنستې دی چې ما ته وایي په موږ کې دا کیسه د حقیقت ولې څوک نه کړي او خلک ولې د وطن کار ته په طرف دي د غریب سره همت ولې څوک نه خلک ولې د وطن کار ته په طرف دي د غریب سره همت ولې څوک نه کړي اوس رواج د مجاز غزل عام څه په کلام د کام خدمت ولې څوک نه کړي غم د ځان کوي مسلم په سجدو سر ده غم د ځان کوي مسلم په سجدو سر ده غم د نبي د ټول امت ولې څوک نه کړي او خلک پوه خلک ویني چې غریب لاس کې څه نشته خلک ویني د غریب لاس کې څه نشته د غریب ګڼې عزت ولې څوک نه کړي خلک ویني د غریب لاس کې څه نشته د غریب ګڼې عزت ولې څوک نه کړي چې په حال او په کال کې یې آزاد ده بې حیاته نصیحت ولې څوک نه کړي داسې وکړه د زړکیو پر هغه یو روماني غزل روماني غزل ووایو لږ کې ګپ جوړ شي لږ کې وخاندي سره ابل اورد دالته چې ویل هغه غزل دالته چې ویل ما لې پچر غواړه په یاد دی زه بیا کال ته کوم سبب زه قایل د محبت یم ښه په هوښ یم په بله لاړې دی دا کتاب چیرته دا چیرته